عافیه صدیقی ولی خرڅکړه ای تالور نه و جنرال صاحب په اوس په ګوګل کې ورکه عافیه صدیقی د افغانستان پولیس په غزنی کې نیولې ده او د امریکای فوجانو ته ورکړی ده خدای دې سبا او برباد کړه مشرف په خپل وای درېګا لږ صبر وکړه خو خرڅه تاسو کړله خرڅه تاسو کړله ګوره په چینایانو باندې هم خرڅې کړي دي کنه زه دې موضوع ته نه ځم زه په دغه موضوع در سره خبرې کوم چې ته د افغانستان په سیاست خبرې کوې ستا خپل څومره مشکلات دي له زړه نه یې ورسره وکړم داسې 500 حسیبه راته راوله د ادب په چوکاټ کې د ما سره بحث وکړي دا خپل سپي دې وتړي دای دې بیا راجیګ سي ما سره دای په هره موضوع ما ورته ویلې په طب هم در سره خبرې کوم په طب نور خو پرېږده اوس هم زه عصیب ځواک ته انتظار یم چې دای لایف راسي زه خپل لایف قطع کوم زه ورځم دای چې هره موضوع ټاکي زه ورسره خبره کوم که لس ساعته یي که اته ساعته یي که شل ساعته یي دوی داسې فکر کوي چې زما مشکل له عمارت سره ده زما په ژوند باندې ځکه ما دا د دې نظام په خاطر باندې وروره څه نه دي تیر کړي زه له اشخاصو سره مشکل لرم نو دا هم دي مونږ خپل ملک ده ولې دا کابل څه دي تاسو ملک ده ستاسو افغانان وروڼه راشي مونږ سره زموږ د ملک بحث کوي مونږ ورسره ځکه د افغانستان بحث کوو نو خو ته بیا داسې ولې ورته چې هلته زما حکومت ده او ما بقایا تاسو د کردو خبره وکړه نو بالکل پاکستان د کردو لاندې ډوب دی او خیرات نه خوري بقایا تاسو د هیرا منډۍ خبره وکړه نو ته په ولور ولې خبرې نه کوې دا تاسو ښځې ولې خرڅوې ولې نو تاسو یې مفته ولې ورکوئ مفت خو ښه ده دا خو اسلام وایي خو پیسې خو پې نه الو که نه قربان دی سما اسلام چېرته ویلي چې ته پیسې پې ماله اسلام کوم ځای ویلي چې ته یې خرڅه که په کالدارو په شل لکه او دېرش لکه های افسوس په تا باندې ولې جرنل افسوس په تا باندې چې ته اوس والوار او ایرامنډۍ سره برابرې ګوره زه درته یو خبره کوم خبره درته کوم خبره درته کوم پنجاب نه خلک راځي په پیسو باندې بوزي ګوره د یوسف جان ویډیوګانې مونږ لیدلې دي خرڅول هغه ته وایي یو ولور ده یو مهر ده دا مهر چې ده مهر هیڅ حد نه لري لږ مهر دې ته ښه ویل شوي دي نور دا د ښځې اختیار ده د جلی اختیار ده چې په څو باندې دی خپل مهر ټاکې کولی شي جرنل صاحب تاسو یو خبریال ګوره ودرېږه یو تلې ده وایي چې دا ښکلې جنۍ بیل ریټ دی او د بدرنګې جنۍ بیل ریټ ودرېږه ګوره خو به د علیشا مور مار څه وایي زه درته ګوره دا خبریاله ده ستاسو د افغانستان خبریاله ودرېږه خو مونږ د خبریاله شو ده تاسې څه وویلې هغه به څه دسې حساب د دلته هر ځای کې خپل فرهنګ کلتور عنعنات مونږ لرو صحیح شو یوې سیمې کې دا لس لکه افغانۍ ده بلې کې دا 50,000 افغانۍ ده دا د هغوی خپل کار ده دا خرڅول نه دي دا مهر ده ښه هغه هماغسې ځوانان لري چې دغه لس لکه او شل لکو کې بیا هم څلور څلور ښځې کوي شل لکو کې ودرېږه لږ صبر وکړه صبر وکړه تا ته یې مفته درکوي ته یې نسې کولی دا اوس دا نوې سروې چې شوې ده 15 میلیونه یوازې ځوانان او جنکۍ دا ټول هم ټیکټاکو ته راویستلي دي دا بې واده پاتې دي ولې چې د واده مصرف نشي ورکولی د واده مصرف بیا ښه زه ما چې خپله زه چې خپله لور خور ورکومه دا خپل افغاني ته ورکوم تا عافیه صدیقی ولې خرڅه کړه ای تا لور نه وه جنرال صاحب په اوس په ګوګل کې ورکه عافیه صدیقی د افغانستان پولیس په غزنی کې نیولې ده او د امریکای فوجانو ته یې ورکړې ده خدای دې سبا او برباد کړه مشرف په خپل ودرېږه لږ صبر وکړه لږ صبر خو ته خبرې ته واک شه اوس غوسه کېږه مه نه عافیه صدیقی په کراچۍ کې نیول شوی وه له بچی یې سره وړوکی ماشوم هم سره و چې هغه یې بیا ورته شهیده کړله په غزنی کې ښه صبر وکړه عافیه صدیقی پاکستانۍ نه ده نه نه بیا صحیح ده بیا نور خبرې به نه درسره کوم هغه پاکستانۍ نه ده دا خورې چې په کراچۍ کې ناسته ده دا د سینټ مشر
ودرېګا خاخور پاکستانی د وافیا صدیقی افغانی ده هغه خپل اسناد ختم کړو کله چې هغه د ډاکټرې د ډیگری وکا دا زوی خی چیرته ده د وافیا صدیقی زوی چیرته معلومات نه زوی د طب پوهنځي نه په کراچۍ کې فارغ شو د افغانستان وځي کرا تاسو کینو تلی ونه ته وای چې افیا صدیقی مسلمان الله دې ما خور ده همیشه مخالفت کوي تاسو هغه خلک راخه تاسو د خوخه خبرې کوي دا څه خو بس نه کیږي کنه قربان دې شمه تلک صاحب کړه که قربان دې شم نو ته څه ما ته راجیږي وای افیا صدیقی زما خور ده زما خور ده وطن فڅکه ودرېګه لک صبر وکا لک صبر وکا او او مشرف په 15000 ډالر خرڅ کړه به امریکانو را وستله کابل ته غزنی کې به دلته د ټوپک لاس تورغه چې کله په امریکانو بریټ کوه دا یو ډاکټر و دا کوم طالب مالب نه ولا کراچۍ نه مشرف ورته والا کړله بیا د لورم شهید کړه وړه لوري و د شپاګو میاشتو بیا ګونتانامو ته لاړه ګونتانامو کې کیس وسم پاکستانی وکیلان پاکستانی والا کیلان دی تاسو سنه ټار لاړه الته ور سره ولی د لاد یغه حالت یو کته صحیح شو مونږ خپل بندیان ټول را خوش کړل خو خرڅ تاسو کړله خرڅ تاسو کړله ګوره په چینایانو باندې خرڅ کړی دی کنه زه دې موضوع ته نه زم زه په دغه موضوع در سره خبرې کوم چې ته د افغانستان په سیاست خبرې کې ستا خپل څومره مشکلات دي خبره صحیح ده ودرګه ټي ټي پی پی ټي آی پی ټی ایم مارنگ بلوچ کشمیر سن خپل مشکلات خپل زخمونه د ملهم کو زر جنرال صاحب جنرال صاحب اوسه خبر وکم وکا وکا جنرال صاحب زمون مشکلات هغه زمون دي تاسو تاسو دي تاسو په دې باندې ولې بحث نه کوي چې تاسو ټول پښتانه د افغانستان نه تختی او خپل وطن پریږدي په دې ولې بحث نه کوي تاسو راځئ په پاکستان خو موږ پښتون بحث کوي ودرېګه ګورخه دا نوې سروې چې دا اوس و دا نوې سروې ټایګر غلې شاله کا دا جنرال صاحب خبرې کوي ولې غلې شاپ مخ کې ویل چې دا خبرې مانه دي کړي وسه خپل کیم دا اوس وکه دا ته خبرې ته ودرېګه زما له هواد نه چې څوک تختی دا تخت نه دا اول دا زید دوی فامیلونه دي دا زیو راځي خو ګوره که دغه سې تیارې چې کابل کې کیناستلې او هر څوک یې وړل که په اسلام آباد کې کینی اول به نواز شریف د فوج مشر مریم نواز وزیر اعلی ټول به دې تیاره کې ناستې روان بهوي ښه دا اوس نوې سروې چې ده دا اوس نوې سروې یو لک کسان د ورځې له پاکستان نه ځي پنجابای سندای پښتون ټول ځي ته د جیو تلویزیون دا اوسنی راپور ته وګوره چې ورکړی دی د جنګ اخبار زه ګوره هغه څوک یم چې د تاسو ټول مطبوعات څارمه صحیح ده دا اوس ته چیرته ولې سارې په موږ کې څه څه کار لرې ته څه کارې ولې اټکه پورې مو وطن ده اټکه پورې د څنګه وطن دی تا خو د خرڅ کړې په انګریزانو باندې ته خو هر څه خرڅې زه د خرڅ کړم خو چې وطن مې ده خپل وخت پورې اوس پورې سوي ده نه نه پورې سوي ده نو ته خو بیا انګلند کې کاري صاحب ناشته انګریز سره خبرو کوي تا وای تا سره ما امضا کړو نو تا خو پنجاب پاکستان سره کارې نا ته کوټه چې ته ما خرڅ کړې جنرال سه پیسو را پاره خو تاسو همیشه هر څه کړی دی روس مو راوستر شل کلم د امریکای ټوپک په وګه ګرځول دي نو دا څه خبره ده چې زه ته خرڅ کړې نه ما هغه تاسو غون ته وطن کې لوسی ګل خانان ولا هغه دا آلته سبزی سره ریټ ده په هغه کې ورکه دی باندې سیاست کې سره نه غږیږي معلومات کې سبزی په 100 کیلو بینډي پیاز رومیان دا پاکستان کې دال پسودی بچ پسودی دغه کې قربان د شمه لوبیا ته پوسرانه وکا د لغمانی ګوپی ته پوسرانه وکا شلغم ته پوس وکا خا و پسودی او بالا داسې د تقریبا زر روپې کیلو باندې بینډې دي داسې 500 کیلو باندې دا شلغم دي جنرال صاحب د نه جواب ته د مخ کې ول چې افسر د خپل پاکستان نه دا خبر منه نو خو دې منه منه په لزر او کسانو په مخ کې مې وي څنګه نه منه ښه اوس که درته زه ریپورت وښیم دلته چې دلته لیکلی دي
پاکستان اوریجن دا خو ګوګل نه کته وې چې دا جنرال سیکټر دا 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 خبر واورا هغه خرام کنټرول کوي یا خرام کنټرول کوي روزانه ما په ویډیو غانې کوي کوم یو تیرنه ده نه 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 دي تاسو خره هغه دي مونږ خره ده دي ګرمو سردار زمو په خره سکه سورلی پی کې جنرال صاحب هغه ولې چغي وهي دا غات کنټرول کوي خدایم بیخشن کا جنرال سیم نو خواده دی وی کور سره کنه چې دوه دې کړی دی او درې ما بل موکا کنه مې ته هم اولاد جی گئی قربان دې سره سو کو اده کی خدای دې د پاسه و پیناس ته کنه جنرال سیم خره دنو تا په نظر خدای دې تا بیخ شین کې ای سړی توپ زدا کا افغانان مونږ ګوریا خبره زدر ته وکم چې هغه واخ به مونږ کامیاب یو چې زمون په هیوادونو کې نن د ایران رئیس جمهور دومره واجبه خبرې کړې دي ګوره مونږ په بارډرونو په قومونو په سیمه په هغه باندې وشل شوی او ډوډۍ نه لرو ولې نه لرو خو که تجارت خلاص وای نن به تا کاناډا کې څه کوو تا به وروره په کارخانو کې بزنس درلوده کوم حیثیت چې د پېښور ده د کابل ده د گوادر ده د ایران ده مونږ ټولو ملکونو ته باید تللی ازادانه لکه یورپ کې چې ته خو اوس کینګ کاناډا کې ناست یې کله خیز وایه دا کاناډا ده تا خو ما ته شپېته کاله مخکې کونسلیټ په پېښور کې کولو کړی دی ما خو زه نور څه وکړم خو تا کولو کړی دی له پېښور په خوله کې د کونسلیټ کولو کړی دی نو لر او بر نارې خو زه لګوم او تا راته کونسلیټ لګورې دا زما ګناه ده چې ودرېږه ته خو د ما خبر واوره کنه اوس خبره به د مینې وکړو ښه ګوره مونږ تاسو باید تجارت وکړو مونږ باید د حکومتونه دې ته مجبور کړو چې تورخم بند نشي ګوادر بند نشي کوټه بند نشي تاجکستان بند نشي ایران بند نشي چې مونږ آزاد تجارت وکړو رنگ دی ورک سمون په لغمان کې ګوپیانو کور هر ګورپی دی تاله ساره غاټي ځتی ورته ګورې زده وسنګ خرڅ کما صحیح دی چې جنرال صاحب دا خو ډېر خپل خبرې شروع کړې بیا دې لکه چې برګار ته لاس واچو ولا دومره په خپل جنت ته بو لکه د مې برګار فری برګار خوري نه نه ورځو خرم جنت ته بو دال خوري دال خوري دال خوري دال خوري دال خوري ما دال خوري خل لار سه او دوه دانی خو سکه ما ته راولېګه تا خدای دې خشین دیو دیو ما ته راولېګی اره ورځ لایو دی لایو کې او دا نه نشه نشول کې ناس تي خلک یو د افغانان لایف کې جګی د افغانان خو د افغانستان اوسنی حکومت دفاع نه کوي هغه ورته لګی نو یو ته وېچ تاسو تخته دی لري دا دا د هغه ورته ور کوي په غرونو ورته ور کوي د لایف ته وخت ته واچ او سره خبر کې دی در تر زره دی هغه سره وګرځول بیا د کاناډا کاناډا بیا د موږ افغانان لایف نه کوز نه کی او نه پی غور ورکه زی بیا غور شل در کوم پوسله ولاد مریم نواد نواز دی ګراج پی غورم بیا در کوم سام په سړی تو به سره ها او ولا اخره روز انا ما په سیو دوغان جوړی خدای دې غرق او پرق زه خاطر کنګال لیدرو شتپنی گیرباکس هر څه مې وهلي دي بس خلاص ده نور قصه ختمه ده کلچونه سوزیدلی دي وروره یو شیم کار نه کوي ته مونږ پسې راځې واسه شیخ پسې ویډیو که چې لندن ته دي وغواړي څه ما سره نہ نہ شیخ سره ویډیو استا ټیک ټاک کې آها پرون چا ریکارډ کړی نو ریکارډ او خدای دې تا سره غلای نو زلای فلا کور سره را سم د غو مردار سره مې یاره په خدای شیخ ته کو خاک لري زبا تا دې بواسیر او ډاکټر ته بوز ما شیخ په الله قسم کو زو سره لای فراغلم دا ظالمانه لګیا حق لري حق مې په خدای ویډیو مې لیدلې بیا جنرال صاحب زو واتس اپ کې درته لیږم دا اوس یو مې مستمه مې مسره غږ زما تر کې ناس تیم یو بل ودي دا غدا بیا دې شیخ د سیاره ته وته بیا دې د سیاره وته کنه جنرال صاحب په دې مو سره ناس او ما غور سره دا سړی شرمول کې شرمول
و مسلمه جنرال سیف ولا ما تا هغه پرون نن ما ولیدله پرون یو ظالم ملنګ جان ویغه مکه ملنګ جان زنګ مرا وای کن جنرال زم ملنګ جان راپورته زنګونه راوی و درګه زم ملنګ جان ګورم چې دل تستا کنه ولی نه راپورته کوم ملنګ جان اوروره ما ته خو نه ښکاری زه کسان لری کوم ته افشان واچو دغه څوک د پښتین صفه استلایم سره السلام علیکم جان دلته خې جوړی خیرات د قراری د ستړی مشه هغه پی ټی ایم دراز غوبال کله د خیره والله دومره خو ته خبر نه یو خو ګیلمانی را نه ویوړل په ساغي په سی خپې نور غم نه کو ډیر د سی ګیلمانی بدر نه وی سی کتا کتا سره غو دالیندې وی هاي هاي ملنګ جان ملنګ جان بیا افشان واچو غلطی کی می قطع کړل ښا منګا منتظر و بس چې تر څو پورې دی غږو کې د جنگ نو بس منګ به جنگ ته ورشو دا لیندی مندی کار نه کوي او نه د لیندو کار دی او صرف د دې غږ ته منتظر چې دی څه کوي جنگ کوي او کنا اوس په دې یو لسم د اکتوبر بیا د سي جلسو ته زور ورکوي هیڅ سم نه کوي خوش خبرې کوي ګډان نه دی لیږي والله کې جنگ کوي خو منګ به د خارج نه ورشو ور سره کومک بو کو کې جنگ نه کوي نو بیا د کید خپل جرګي تاندر دیو هنو د امریکا پس جګړې ته ولې خارج نه راتلل مل د ماته سره هغه سره مم جنگونه کړی دي ګنه هر طرف باندې مم جنگونه کړی دي هر رقم په لندې باندې دی وشتل کړی کنه نه مړلې دې من دي کار نه کوي زه یې جنگونه مو ور سره کړی یار جو سره و دې تم منتظر بس چې دوی وسه کوي کنه به موږ ما سکارو سره وو دوی به بس یو لسم دو لسم دیار لسم جلسوی جلسه بخلاصی پولیس براسی اغا دیوری جو دبیو دا شایان و اغا کسافات دا با طول کی خبر بخلاصی وست نظر در توایم دا اغا با کهی بس ولا منتظیر یو هر تانو چو سبا کیی کن ملنگ جانا در تا در گرد انبوکس خلاصو ما چه راسی او دیتا درک نلگیگی یا ور تراغ بلاک اغا مکه لره مکه مسلمه هغه پرون د سیم خیا زل ګراج نه راو تلم چې ذات لای کو ما ته کامرا راواله زما تر ته فتل مرسه می مختری پټ کو ځان مدری پټ کو هغه وهلې په دې موبایل باندې په سپیګمو ور منډلې ولې خیر مدری و تخته او کنه خیره کې اخر کې موبایل ور نواخستو بند میکو چې دې می شي ور نه بند کو هغه بازی خلک دا خو جنرال سی ټیک ټاک کې سیدا غل پرغه دوغان پالیو تخیزي خدا په دانه مخارمی سیستم باندې لکه جمهوریت کې کوم سیستم او دغه سیستم په مخه راځي شای نه ستړی مشه مایک د خلاص کړ سلام علیکم جنرال صاحب شیخ صاحب او افغان ټایګر سلام علیکم جنرال صاحب مبارک وعلیکم سلام یو هیله در نکومه چې د موږ مسیری وکړ د خدای په خاطر باندې دا ټیک ټاک ته و نه نیسی دا د مبارزې زان لیوانای لیوانای مکوا مشرتو مشرتو ما نه پاتې د غواګانی به بیا څوک ساتي نه په دې کې دغه سی بخیر نه خلاص ولا ته به کې ولا ته به کې ولا ته به کې مشرتو ملنګ جان استړی مشه ولا ته به راټولې د ټول ملګری به راټولې جنرال صاحب دغه غته ما یو او 10 ور کوو دغه کاناډایي ته خو کاته دي زه پوښتنه کاناډای وسواو رتاج وسرا ګونه وره ما جنرال صاحب د جنرال صاحب د جنرال صاحب د جنرال صاحب د ما ما سره کوم او داس ورکه ته خو په سړی خو وسل راړې ورونه وا جنرال صاحب دا راځي ټول اورز د افغانانو ته بیزتی کوي توهین کوي شیخه مسلمه او ټایګرا دا درې واړه نه یو سوال کوم دا جنرال صاحب ته توې چې د موږ مسیری واخلي موږ یې عسکری یو شیخ بریک دا صبر وکه کنه شیخه چې جنرال صاحب وکی را توای موږ ټول عسکری یو د غلطه مو سره وت وا ملنګ د غلطه یو وس بم دی جنرال سی په لایف کې بس ورور ول لړلی نه کنه دا کار ما کا وکنه
او سیلا کو رنگا زامغه پس راو خاتلم خان دا ټول اورز قرضا کوي سار سے لو کلو کم آ گئے سار نہ ولا سے ولاس جنرال صاحب ته خوان کی یقین مګه دي تعال پینا او جنرال صاحب خو سم مشر در نور مشر څنګه مشر او زه د سیاست وخت پیدا کم اجي شاینا زه سی وخت پیدا کم هر شپه 9 بجې لاس بجې ان شاء الله لایف رازم خودل ته سدا سدا بازي محدودیتونه ذهني ټینشن سړیا چې هغه زړه خبره نه سکوله نو ډیری وخت زه پرونم لایف راغلم باور خدای کړ چې نیم ساعتو مزه تیمه قطه ک ولا شپږ وزره کسان ناستو بیا هم د روزانه بعض وخت سی بعض ملګرو ته ملګری جنرال صاحب د سړای داسې جنرال صاحب تاسو خو سه نه کوي جنرال صاحب د سړای د میډیا د ماته نه کی مګه نو سو ماته ولا یقیني خبر درته کوم دا مې لزړه درته یې ز ز چې شاینه پرون ابل او رزما حسیب سره بحث وکړ باور خدای کو زما مریض ما او د حالت کوم چې ما کامرام هم نسو خلاصه ولای کنه نو مریض و مرسخ مریض ما بیا د سره څه کله ز بحث سولم د ټوپونه رانه اچو د ټوپونه اچول د خو ټوپ کا او د زړه نه مې ولا کو سره بحث کړی چې لزړه نه وسره کوم د 15 حسیب را ترا ولا د ادا په چوکاټ کې د ما سره بحث وکړي د خپل سپیدی وتړي د دې بیا راجیک ما سره د په هر موضوع ما ورته په تیبم در سره خبرې کوم په تیب نور خو پریک ده بیا پرون شپه زه لایف ته ورغلم ما د تابشان واچو ده بس ما ابشان اچو د بزرا جګولم پاغه شپه باندې دغه لایف سوار لزر شپاړه زره 15000 کسانو کته د د په لایف کې زه د تنو ایم ستدي ما په لایف کې راسه زه نه د ټیک ټاک غاټه تناستم نه د ټیک ټاک پیسو تناستم او نه په دې طریقو پویګم زه په خدای کې دغه څوک مودیټور کولای سم دا نور کیسې خو لا پریک ده نو د د لایف لکه دوی خو دغه شیونه وږي دي چې د هلته کسان ورته ناست دي زه ورته ناست یم ده ته اډر دا سوای ده چې دا سړی مه راجیګوه ځکه دا د پرخچې در باندې بادوي او زه پرون ښه داسې منظم ورته راغلی وم نو اوس هم زه اسیب ځواک ته انتظار یم چې دای لایف راسي زه خپل لایف قطع کوم زه ورځم دای چې هره موضوع ټاکي زه ورسره خبره کوم که لس ساعته وي که اته ساعته وي که شل ساعته وي دوی داسې فکر کوي چې زما مشکل له امارات سره ده زما په ژوند باندې ځکه ما د دې نظام په خاطر باندې وروره څه نه دي تیر کړي زه له اشخاصو سره مشکل لرم زه په امارات کې هغه وینا چونجي سره مشکل لرم چې دغه نظام بنسټونه راته نړۍ هغه که په هر قیمت یې زه په مقابل کې درېږم که نن راسره چا ونه منله 15 کاله بعد خو به وایي چې دې سړي رښتیا ویلې نو ځینې خبرې وي چې هغه اوس وخت کې که چا زه چاته ووایم چې زه مریخ ته خیزم جوار کرمه هغه یې نه راسره مني خو که زه 15 کاله کار وکړم دا هیواد جوړ کړم بیا یې راسره مني وایي دغه خیزي والله یو ورځ خیزي که جوار یې ونه کر بادرنګ خو کري وروره تا ته د دیوالي ښه ګلپای خو کري پوه شوه ملنګ جان وروره نه ولې توهین ده ګلپای دې مونږه افغانای لغمانای ګډور ته وایي دومره احترام مونږ کوو بادرنګ ته د شمالي کوریا مزایل وایو نور څه وکړو خو لکه اشاره دې ماتم پکې ولا جنرال صاحب نه اشاره نه ولا نو دا خلک د بحث نه دي خودو عمره دا چې لږ بعد سړی ورته جنرال صاحب د ده پوهېږې د ده میډیا د ده ګفټران څوک دي د ده ګفټران دغلته یوه جلکۍ ده د صحرا په نوم دا ملنګ هم پېژني دغه افغان ټایګر هم پېژني شیخ هم پېژني هغه هغه جلکۍ م هغه ده د ده میډیټر هم ده او هغه یې ګفټر هم ده هغه راجګېږي چې کله دی د اسلامي امارت د کوم ملګري سره خبرې کوي بیا دای ورور جان هغه پسې راسي هغه ګفټونه ورته کوي هغه بیا دای یو څو دانې سپیلري د کنزلماران هغه راوخیز څوک ورته کوي نه پیږو دا ملحدان دي کوي سامي ساده هغه ملحده ده
سامي سادات ورته پیسې ورکې دی ورځ 5000 ډالر دی دنه جاری وای زه پیور خو څه کوي ترڅو نورم تشویق څه به نه سم په غوړه دی لایف کې لګیو چې دا گیفت مکه وای راځي دی ولا ما ته گیفت مکه وای زه نه غواړم دا سمارت به طریقه خو د خپل په لایف کې دا هغه د منځر پښتون نه لا په خانه رقم بند کی خو بند نه کو خانه ویډیو دا دی هغه دوی بار بار اچي نو دا که حساب زواک صدا د دبل اسونو کې دلایل ورماتو جنرال سپټ د ما د هغه کلا د ما په مبارزه کې ته سوي بچې د تا په مبارزه کې زه هیڅ نه وایم وسنګ په بادو کوم څه وایم بیخي وایم رائے دی وایم ولیک زره دغه په خلکو باندې غسل مو راړه او پوس و جنرال چې ټول خلکو ثبوتونه لرمه چې درالم درته خیم بالکل صحیح دی دې چې خلکو ته کنزا کول په دغه ګناه ملري جنرال صاحب یار کنزا بخي هغه ملنګ جان د خپل د سړي حیثیت خرابې کته د دښمن تم کنزا کې خدای دې کوي او یاوي اوس خو ته خبر په ټیک ټاک کې یو ډمې ته تا فایشه ویل کنزلی وکړل نو خیزه محترم فایشه ورته وایمه یو کونی مردګاو ته چې مردګوي کوي کده مردګا ورته ته هینی وکه اوس په دې خبره محترم مردګا بیا جنرال صاحب زورور مفتی نه ما غدا شاین پی پی کو ورکړی نه وینا وې صحیح وې بالکل بالکل شاین دا سره وکړی کړه بوله دا لایو شیر کې سلیک جالب وسی جنرال صاحب جنرال صاحب یو جالب خبر ادا د ک په دې ټیک ټاک کې د مردګاو ته مردګاو ویلې توهین کړي کډم ته د ډمو ویلې توهین کړي کمل هیت ته د مل هیت ویلې توهین دا خرکوسته د خرکوس ویلې دا نغمه ته ته ډم ویلې سه پلار دي چانه سه له هنرمند ده وایي جنتی ام په دنیا کې وایي جنتی ام ده نه ورکه بل ورځ ترانی شروع نه کی دا بیا بیل غامی یا دا ځه خپل شروع دی پنځه ورځې بل ته بیا ما وسس ولا دوی ټوله کې دوی کو خکلری دوی کو خکلری کو خکلری دا دا نسمیږي کو خکلری مسخات زه خو هم جن ما یا سندرغاړه وا یا وا سندرغاړه وا ما په خدای ډیر تکلیف پیسې پیدا کولې د میا شل زر پی مده تور کولی سی زکا ما پی تلویزون که وعده کری و بد می کریو می شل زر پی مده تور کولی بی میا چا تیلی سی ولا که واسل رم خوز می جبه کری ده وزی در کوم خوز ده سندری بیا و نوائی نو می ناخلم تر یاو کال پوری مده تا پیسی ور کولی بلا ورز بیر غلط کارو کما سر پوس ولی مال چه بیا پیسو پس رانه سی ده دم لوری تا مال خک لری الله دی مال تباه و برباد که زده سر سکم تسکی و پروژه که نو ورور غلا غا ما خبر اسوله لا لا ورور غلا ذاتي خو ام احسان ور سره کو ام کوشش کو سه سلمان یو دس یو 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 دوز دلال جوړ کی مال دا دا وګوره ډیر خلک دغه سه غلط سول دا استخباراتي گیمونه دي دا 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 نړیواله فایشی دي زه د ټول مبارزینو ته د ټول مسولینو ته د ټول ټول دوستانو ته دوی نه احترامانه هیله کوم چې د ځان د بې عزتۍ پرېږدی د دغه ملت د بې عزتۍ خیال وساتئ چې زه زما پیغور باید سبا ملنګ جان ته څوک ورنه کړي چې ته په یو جي کې ورسره ناست وې او هغه د دلال مردګاو نن دغسې غل وخوړه یا شیخ ته ووایه همداسې زرګونه نور افغانان دي چې دا وګوره وګوره دغسې کار یې وکړه الله مو دې وساتي خدایه مرګ راته راولي خو له بې عزتۍ نه مې وساتي چې مړی ژوندی مې ورک سي تر څو د ما پیغور دغه مظلوم ملت ته څوک وار نه کړي نو دا ده چې خپل هم باید سړی ډېر احتیاط وکړي ډېر هغه وکړي بالاخره دغه بالخصوص دغه د میډیایي دوستانو عزیزانو د دوی ته مې کوشش ده چې ګورئ کوم تلکونه چې ماته کېښودل کیږي زه بیخي موبایل نه استعمالوم شیخه پنځه ورځې به هم د تا میسج زوایه ما سره پروت یې علت یې دا ده زه د موبایل د استعمال نه ځکه کرکه لرم زه د ملګري ټلیفون څوک کوي ملګري ته هغه راته وایي فلانکي سره وغږېږه زه واټساپ شخصي دغه ساده ټلیفون دا شاید بیخي دنه مې کرکه سوې
چې خدا نه خواسته کوم شیطان در اسره دی ما شیطان به دسه دسه خکری لري یو بے ناموس شیطان در اسره چې ورور سبا می دی کنه کی بزرگی دعوی نکوم ما بزرگی چې زه دسه ولی ولا بزرگ ما الله پاک می پرده کوي دغه خلق به دعا راته کوي کنه داسې لړل به مې درته کړی وای چې څه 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 بابا شعر ده کنه جنرال صاحب عبدالرحمن بابا شعر ده کنه وای چې الله در سره مل نه وي رحمانه که لښکرې در سره وي یک تنهایې چې الله در سره مل نه وي شاهین وروره ما ته ډېری ملګري دوستان ټلیفون چې وکړي بیا یوه خبره دا راته کوي چې ګوره چې څوک دې خطا نه کړي ما له الله دې تا سره ښه وکړي بس تر وسه پورې ټینګ یم نه کوشش کوم څه دا ډېری وخت بازارو کې دا خلک راسي عکسونه مکسونه د ما دغه ته توجه وي چې کوم بېګیرې هلک ما سره عکس وانخلي چې دغه بې ناموسان به له دغه بیا ډنډوره جوړه کړي دغه ته مې کوشش وي اوس ورته کوم بچیه خیر ده عکس څه کوې ځه څې کوې نو دا مشکلات شته ودرېږه دا د مونږ لغمانه یې راغلی ده څه شو یاره چې تا پسې څوک کوشش کوي د هغه د خانه خرابه سي نو ته خار ډول ته ګډېږي د تا بېخ شي انسان جنرال صاحب بله شپه هم ګډېده په واټساپ کښې ما ته شیرزاد وښویل تاسو باور وکړئ دا شیخ خک لري دغه ته یو څو ګولۍ دوا مواور لېږئ دا ډول ته د ټینګې نه ده یو ته واټساپ کښې خدایه بله ورځ له کابل نه هم خلکو داسې خبرې کولې ما له خلکو نو ته ولې په واټساپ کښې داسې کار کوې چا سره دا خو اوس جنرال صاحب تا په مخکې دا سومبۍ خېلي کوی کړی یې ذاتي راشي دا خبره وکړي رمونې دي نورې زور نه رسېږي نو دا را دې کار نه راکړي ولې ته یې ورته په خپله په لایف کښې نه وایې ټیم یې ورته ویلي دي دا لایف کښې ورته څه رقم خبرې کوې زه همدغه شیرزاد ایتا ملګری په دې لایف کښې خپل 45 خلکو ته ونه ښوده بله ورځ جنرال صاحب هغه یوه دانه ډمه څه ده د پاکستان چې راغلې ده تا پسې هغه کوي هغه هم دا د شیرزاد ملګری ده ما در به کله دا شاهینه کواره دې پرې راځي چې درته راوی یې غواړم شاهینه واټساپ کښې زه درته سمه ویډیو در لېږم پنشمنجان ما سره د واټساپ لمبر ستا ته یې ما ته بیا راولېږه ښه زه دا شیخ چې سم نه کړم ولا غلی سه خدای دې غرق که شیخه دا خوله دې لکه په خدای در باندې ماتوم یې غلی سه کنه دې درته جنرال صاحب واټساپ کښې در لېږم یې ګوره ډېره بده ورځ ده داسې یوه پروژه روانه ده وروره قوي مخکې مظاهرې کولې اوس خالي بس دغه د هغه کونې ته چسپه کېږدي بس خلاص کاناډایي چې دا ما استا ته ښه ټینګ او دس درکوو خو زه به تا سره ګورم ولاس زه به دا کاناډایي به ګورم اما کاناډا کښې دې ولا ورته پښې در باندې په څټ در واړوم غم یې مه کوه دا ټوله ورځ بله ورځ د تا تصویر لګولی و او دا ایرانیان یې راجیګول او کنځلې سه زه پسې ورغلم زه بیا نه جیګولم یوه دانه اوس هم راغلې وه ایرانۍ وه سالم ګنمال کته ساتی خدای دې بېخهر شی چې وخو بس بېخو بس لاله جنرال صاحب بس جنرال صاحب انشاءالله تعالی نور به ته دې موږه مسري کوې
خدا در تو دا سر وعده کوم چې هفته کې دوه درش په لایف سپ طبیعت می برابر و رازم بس تاسو مر عزیز ترو رغل نور ذاتی می مچړی ورو ما خله خله په واک نه دا زوایم چې دا ما ته خلی نه دا جوړه خله به احتاره ده پوس چټا به چاره باندې ما مګ در سره ان شاء الله ګوره جنرال صاحب مګ در سره یو هغه یو شاعر وای وای خله ما ته خدا خو ګندل نه زندان زوایم چې نه خله جوړه سره تیار یم ما ته شته در سره تیار یم د قرآن روی ګوره چې شاینه ګوره تاسو ته ما دي زندان تر دروازې می ملګری بس دا ملامت قسم ده در سره یم والله در سره یو خبره در سوال کما نه غواړم هغه وکم په خدای چې هغه وخت نو روزینه مخکې چې ساغه و والله یو یو می دشي تللی دی ښا وا جنرال صاحب جنرال صاحب شیخ نه پښتنه وکه وا جنرال صاحب دری تنځه وو ښا د کناډای لګیا د کمنټ کې دری تنځه وو کړی دا به سم او 10 ور کوم ښا صبر وکړه د ما ویډیو به ته وګورئ چا کوي اما یاو کاستا چاویلی کونه که دی ونش نسه وای خیر ده سوری تا بکینم ده آقا خلق دی سوری تا کینی نه جنرال صاحب پس بیدگو سر واده وای که کشکی پختانه زیگه ولی کشکی دیسی بریتور زیگه ولی نه او رو را واده ما ده پریگه ده دلت فارم ترا ولما آقا حرامی غویه ده سر وزی پالا مسپارم ورکش مولی جنرال